یوا کا زاوی یوا کا فرای د رمضان د رژه متعلق د سه خبره زنا ټیم د سړی نه څار وشي چې رژه موتا شي نو خلی کا زاپ بندر وشي رژه پاسه د خلی کا زاپ بندر وشي او زنا سوراتینا داسې دي چې رژه موتا کې به کا زادر بندر سی او کا فرا در بندر سی قضا صرف ته دغه بدل شي ورې رژه نیم دغه تا قضا وي او کفاره دغه ته وی چې جرم در بند راغی دوی میاشته مسلسل رژه نه سه نو زه هغه صورتینا لښ کې هغه صورتینا ته مخه ته چې په کومه صورت سره قضا ارسي او کفاره ارسي زه صورتینا هم ښه ذکر شل چې په سره خلی کا زار سی او کا فاران رسل کا تو تا پتا نشتا دا جسا بور خطلا توی جا کا ستر واحت دا اتنا ماری او خدا دل ازان شوا دا تو من خلی کا زادو کا فاران نشتا یدی پا غلطول جا کا مشوم دا و مشوم نو اگر بدا رجاش خواه کلمو کا خلق شایتونات کای اغاسی کی کا وای بی خلقی جا کا ازان دا کنا پا غلطی سر دا مثال وی ازان نو تیم دا ازان نو شوا و دا خلی کا زادر بندر سی که فاران در بندر سی اغا ساٹی اکسا ٹریجے اسے بلا پسے اغا جکیم جرم یا دخیر آنگا او داستے کو یو بدے تیرے شلے او تپزڑی آدھو رہ رہا یو خدای جی تپزڑا نہیں پا خالتی سر یا بدنا نوڑ رہا دخیر سر خالی کا زادو کا فارا نشتا جرم نشتا نو دیر دسے سوراتینا دی چی رہ رہا دے موتا شی خو خالی رہ رہا جرم نہیں او زنا سوراتینا عزت مند دا سے دی یو سړی کله رژه موتا شي به جرم اور سره راشي نو هغه کیم کیم صورت نه دی یو صورت دغه ده چې د رمضان په میاشت شه په غیر رمضان شه نه یو خدا سي چې کده د رمضان رژه یا او په غیر د رمضان شه نه سر کدنا پوته د چیرې نه سه وستونه موتا شل به په توبند یک سټ رژه نه شته که په کوز د خروج شو په شو کیا جی ماد نم شو اوشلا پو کوز بیا پو تو بند آغای وادو کازا تی رمضان پا میاش شے عاقل بالغ دی داشت چی خروک شو کو کی چی اغشای غیزای لیزات وی یا دا وی وی پا کست بنده او کی اگر چا غلش کی ویلے ندا په دغ سړی رژا موتا شلا په دغ سړی باندې کفاره یا روغلا په دغ باندې هغه جرم یا روغی وکازا یا په روغلا یو سورات او دوام سورات د رمضان په مبارک میاشت شه سړی رژا دو بالغ دا عاقل دا او د داسې شي سره جیما وکړو چ هغه صلاحیت ته جیما لري پلا کر ولای دو یا زنا ول صورت ته نه را صورتینا نو که انزال یې نه د شوا په د خسړی رجا مو ته شلا او یک جرم ما په پندر وای دوی میشته رجا و دای نه سي چې جیما او کی دخول او کی د خپل کرون سره یاد شي سره چا صلاحیت ته جیما لري نو دا د صورت شه د کازا سره جرمونه یا رسی د کازا سره جرمونه یا رسی و دغه نه سیوا کاکا بزنا دغه نه سیوا چې ګیم صورتی نه دی و کازا خورسی هو جرمونه نه رسی دغه غلطی سره یې بند نه اوج شلې شلې تو او داس کو د نه تیرې شلې یا د رمضان رژان دو دزنا د ډېرې اهمې خبرې دي ډېرې خلکې ته دا پته نه وي د رمضان په رژا شه رمضان په دا مبارک میاشت شه خپل کرون سره د ورځې مال بندې خپل خواهشونه پیرا کی د په کرول بنده یا کفاره روغله رژا موتشله کفاره پروغله یک سټرې د پورتلې خو په دغه سړی بنده